Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammad Shweb, Master Trainer, Motivate Speaker, Khwabu Minawalu, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuhu. Nanza Dakhpal Malki da Jamhooriyat Bandi, Yosu Khabari Kolwarama, Valkatasu na Taposam Kolwarama. Chesasu Bakhyal Chik Kamta Sahi Jamhooriyat Wai, Original Democracy. Nuzamunga Malki Aya Daha Jamhooriyat Shta Aukana. Jajikal Akhpal Khyalokama, Akhpal Nazar Wachuma, پدې موجوده حالاتو کې نو چې کله هم د پی ټی آی والا خلک د لانګ مارچ د پاره راووت په 25 مئی یا 25 جون نو باغی باندې چې کله راووت نو په اکا د راوتو نه درې ورځې مخکې سلور ورځې مخکې داغه کارکونانو داغه لیډرانو په کورونو باندې د شپې 2 بجې چې کوم دی هغه اټیکونه وشو او خلق په وراله گرفتاره شوې د غي بیزته شوې او دغه شانتي د ډیر لوی بدقسمته خبره ده په کوم خبره چې د ټولو نه زیات زما حضرت کم نقصان رسیدلې دي نو هغه کیسو چې کله د حضرت علامه محمد اقبال رحمت الله علیه شاعر مشرق چې داغه روح زمونږ نه په دې ټیم کې خفوي چې چا دا ملک جوړ کړی دی د ملک په بانیانو کې دی نو د هغه د کور زنانه چې کوم ده هغه زموږ لپاره ډېر لوی د باعث فخر او باعث عزت چې کوم دی نو خلک دی هغه کور او د هغه کور د زنانو هم په هغه شپه باندې بېعزتي وشوه نو زه هرګز د پی ټی آی فیور نه کوم غلطیانې به وي په ټولې سیاسي پارټو کې چې کوم دی نو خامیانې هم شته او غلطیانې هم ورکې شته او خوبیان هم پکې شته دی خو په دې خبره باندې چې رښتیا خبره نو هغه خلک چې د چا د علامه اقبال سره او د دې وطن سره او د قوم سره مینه ده او تعلق دی او په صحیح معنو کې جمهوریت خوښوي نو د جمهوریت چې کوم دی په ټایم کې چې کوم دی چې کومه بېعزتي شوې ده او د ډېرو زیاتو خلکو په ډېر لوی تعداد کې چې کوم دی بیا د ورځ دوه مخکې دا لا شروع شوی نه دی لانګ مارچ او د هغې نه مخکې چې کوم خلک ووهلی شو وټکولی شو او هغې وینې شو او په هغې باندې شلنګ وشو او په زنانو باندې شلنګ وشو او په ماشومانو باندې شلنګ وشو ډېر بې درده سره بې بېتحاشه شلنګ چې کوم دی وشو چې هغې نال نشیشه ماته کړې ده او نیلا چې کوم دی ګاډۍ مات کړې دی نو د حکومت املاک ته څه نقصان رسولی دی یعنی په اډوانس کې چې کوم دی د یو خوف او حراس د پیدا کولو لپاره او د هغې د خوله بندولو لپاره او د جمهوریت خوله بندولو لپاره چې کوم دی دغه ظلم او زیاتی چې کله وشوي نو دا زما خیال دی چې د جمهوریت په نوم باندې په دې ملک کې به د همیشه دپاره په تاریخ کې یو لوی داغ وي نو د دې لپاره زما خپل خواهش دا دی او زما خپل آرزو دا ده او ډیمانډ دا دی چې د کوم خلکو دغه د جمهوري او د ډیموکراسي کم آئینی او قانونی او اخلاقي او انساني هغه کم خلاف ورزۍ کړي دي نو په کار دا ده چې کم هم په فل سوینګ کې کم یو جمهوری حکومت رالو نو په کار ده چې دغه کم کم خلکو دا کارونه کړي دي چې هغوی ته بھرپور کړي سزا یې ملو شي چې آئنده دپاره په دې ملک کې خلک د جمهوریت نه غلطې فائدې وانخلي او جمهوریت په ماشاءالله کې بدل نه کړي دا کار خو بالکل د ماشاءالله غوندې روز وه او دا زه دا نه وایم چې کوم سیاسي جماعت هم کوم جمهوریت خلک هم چې کله یو پرامن احتجاج کوي یو پرامن لانګ مارچ کوي یو پرامن جلسه کوي یو پرامن جلوس کوي نو په کار خو دا ده چې حکومت هغې ته څه فیور ورکړي هغې ته څه سہولیات ورکی هغې فیسیلیټیټ کی ځکه چې د دنیا په کومو ملکونو کې جمهوریت میچور دی نو هلته څوک په چا باندې ډنډې نه وري هلته څوک د چا بېعزتیانې نه کوي هلته د زنانو چې کوم دی باندې خلک د هغوی سرونه نه ماتي او د هغوی ګاډي چې کوم دی قیمتي ګاډي هغه نه ماتي نو دې دپاره زما دا درخواست دی چې د دغه شان جمهوري هتکنډو او دغه شان د جمهوري طریقو د هغې مونږه اپریشیشن بالکل نه کړو هغې حوصله افزائی بالکل مونږ ونه کړو زمونږ چې د هرې پاټۍ سره هم تعلق دی خو که مونږ وایو چې مونږ جمهوریت غواړو او جمهوریت ښه شی دی نو رښتیا خبره ده چې ښه شی دی خو په دنیا کې په هغه ملکونو کې ښه شی دی چې په کومو ملکونو کې خلکو ته صحیح د خپلې آرا د خپلې چې کوم دی نو د آواز د اوچتولو د خپلې نارې اوچتولو هغې ته پوره پوره ازادۍ سره هغه حق حاصل وي نو دا یو څو خبرې زما په ذهن کې داسې وي چې دغه زه خپلو مینهوالو ته مخې ته کېدم او چې څوک څوک هم زمونږ په دې اورېدونکو کې د جمهوري پاټو سره تعلق ساتي او یې څه فیور کوي او زما په خیال هر دویم دریم سړی چې کوم دی د سناسې طریقې سره د چا نه چا سره هغه ټچ دی نو د دې لپاره زما به دا درخواست وي چې مونږ په دې ملک کې د
نو حقیقت خبر دا دا چې زمونږ په دې ملک صحیح جمهوریت چې ستوي نو هغه زما په خیال ته لا نشته ځکه په موږ سوچو کو نو چې څومره سیاسي پارټۍ چې دي هغې کې په دننه خپله جمهوریت نشته دی زه د هغې نومونه نه اخلمه خو ټول قوم ته پته ده چې د دې او یو کالو نه همدغه یو دوه درې کورونو کې چې کوم دی دا سیاست لګیا دی هغه پرمختګ کوي او نور خلکو ته د هغې هغه فائدې نه رسي یعنی نیکی چې کوم دی نو د پارټۍ مشر او بیا پلار مشر دی او بیا چې کوم دی زوین مشر دی او بیا نسے مشر دے بے کڑواسے مشر دے دا بل چاہتا یعنی ان پدا کا پاٹے کے کڈیر معتبر شخصیت یو ڈیر فلاسوران یو ڈیر لوے اخیار و قابل و تجربہ کار خلق دی ولی نی واغا بچرم چکم دے دی برا قیادت ترانے ولی اگی بدا پاٹے صدر بالکل نے کی ردی مطلب دا دے چی دی کہ چتا بے روڈ چکم دے دے یو اہدے اہدہ والا ورکڑی دے زل یو چتا بے زوے چکم دے اگلا منسٹری ورکڑی بھی او چتا بے چکم دے نو پل رشتہ دار پکې راضی کړی وی او بہرحال لکه کم چې د جمهوریت تقاضا ده نو هغه زموږ په پاټو کې په خپل نشته نو چې کله په پاټو کې دنه جمهوریت نشته دی نو بیا به بهر څه جمهوریت راشي او په ملک کې به څه جمهوریت راشي او په قوم کې به څه جمهوریت راشي د جمهوریت فائدې به اله مونږ ته ملاویږي چې کله مونږه دغه زنجیرونه اوشلو او مونږه قابل خلق اهل خلق دیانتدار قیادت چې کوم دی او پوه او تجربه کار خلق هغه مخه تراولو دا غی په نتیجه کې به ان شاء الله زمونږ د ملک په بره باندې زیو ترقی وکړي امید درو ده چې سټوټا پوټا خبرې وي دا ستاسو په ذهن کې راغلی وي السلام علیکم ورحمت الله